دا قماندانی دادل تپوس کرا ملګرو بدا د پنشیر ولایت کی قرار لرو بازار کی نو ان شاء الله دلته قماندانی دادل تپوس کرا او قماندانی ملاوس دا د ملګرو پنشیر ولایت ته راورسېدلو. دا د ولایت اداره ده. الحمدلله داخل دی تسلیم شوی دی دام بندیان دی ملګرو دلګان گیر شوی دی الحمدلله ډیر هغه د ولایت کې مو دلته مونیول الحمدلله.